چیف آف آرمی سٹاف جنرل آسیم منیر ویلی چې د 17 ستمبر نه والی 1 نومبر پورې به داسې تاریخي فیصلې کیږي چې ټول قوم به یار ساتي جی 17 ستمبر نه والی 1 نومبر پورې څومره هم حرام خور مافیا دی دا به ټول په جیل کې وي کوم خلکو کرپشن کړی دی نو د چیف آف آرمی سٹاف چې کوم دی جنرل آسیم منیر هغه گرینڈ اپریشن شروع کړی دی د مافیا خلاف د کرپ خلکو خلاف د هغه خلکو خلاف چې کوم سمګلنګ کوي یا چینی سمګلنګ کوي یا د ډالرو سمګلنګ کوي یا چا کور کې بلیک منی کې خلیدا خو د هغې خلاف یو گرینڈ اپریشن چیف آف آرمی جنرل آسیم منیر شروع کړی دی جی جنرل آسیم منیر ویلی چې 17 ستمبر سے 1 نومبر تک حرام خور مافیا سب جیل میں حالات کا تقاضا کہ جنرل ضیاء الحق شہید راستہ والا راستہ اپنایا جائے سر عام کوڑے مارے جائے مطلب چې کم کسان په دې دغه کې ملوث وي په کرپشن کې یا په سمگلنگ کې یا ملک له هیڅ قسم نقصان چي رسي هر قسم نقصان چي وي نو هغې له سر عام سزا به ورکړل کیږي که هغه سرکاري سړی وي که غیر سرکاري سړی وي که هغه هر غریب وي که مالدار وي او چې چا ملک له نقصان ورکړی دی نو جنرل آسیم منیر ویلی دی چې د ملک معیشت اوس زما په سر باندې دی او د ملک معیشت ټیکامه اوس ایستلې ده او دا به زه ټیکوم او بل چې کوم غټ پراجیکټ چې کوم دی د جنرل آسیم منیر ویلی دی چې راتلونکي ټایم کے بعد دا 1 کروڑ سمرہ ڈالر یادے چی داغی انویسمنٹ پا داغی انویسٹران بزا پاکستان تراولم سعودی عرب ور سرا آل لیڈی غاڑا کے خلے خو سعودی عرب ولدا ہم ویلی چی ستاسو پا ملک سیاسی استحکام نشتا ہے نو جنرل آسیم منیر پا سیاسی استحکام باندے ہم کار شروع کردے دے دوبائی والا والا ہم ویلی قطر والا ہم ویلی سمرہ ہم خلیج ملکون دی ای والا دا خپل انویسمنٹ دا پارا وحیلی دی جی بل سے پاسالار نے تلوار نکال لی چیف جسٹس آسیم منیر سے اب چکم دے آخر بس تور روح کا بسوس پر جہاد شروع کی وطن عزیز کو پاؤں پر کڑا کرنے کی آخری سبیل کسی بھی سیاسی پارٹی کو معاف نہ کیا جائے گا سمرا ہم سیاسی پارٹیاں نے دیو کرپ خالق پک انوالو دی نو چالا ہم معافی نشتا و ٹولو لبا سزا ورکر لکی کم سڑے چے ملک پر ٹولو کے ملوث تھے ملک لوٹنے والوں کی خیر نہیں پنجاب جنوبی پنجاب سندھ کے پی کے میں مگر مچھو کی شامت ڈیر غٹ غٹ خبروں نہ راغلی دی جی نہ سے خبروں نہ راغلی دی مطلب دبنگ سٹائل کی خبروں نہ راغلی دی خوش پدے باندھے اس دبنگ سٹائل کی ایکشن ہم واغشت لکی گی الیکشن کسی مسئلے کا حل نہیں ڈاکو اور لٹیروں کو بھاگنے نہ دیا جائے تجزیہ نگار یو تجزیہ نگار پکے دا ہم ویلی دی چدا کم زمین دمرک ڈاکوان دی اور لٹیرے دی دئی پا ایئرپورٹ باندھے ہم باہر مرک لپرے خل نہ دی پکار زے کڑیر چکم دی مسلم لیگ کسان سے تختی دلی ہم دی پلندن کے پراتی دی اور سر راتلون کی ٹیم کے تختی دے ہم شی آرمی چیف السید جنرل آسیم منیر نے یک ساستہ پر علم جہاد بلند کیا تو عوام بھرپور ساتھ دے گی دا بالکل ایگزیکٹلی خبر دا چکل ہم دا سیو کسرا پیدا شو کاغا چیف کاغا جسٹس وی دا عدلی را طرف یا دا آرمی را طرف یا سیاسی سڑے وی یا وغیر آپاس یا صرف دا اللہ پاک دا پارا اللہ کا مخبل مفاد جو سائڈ لکی دی دا اللہ پاک دا پارا اور دا غریب عوام دا پارا دی ملک دا پارا خدمت شروع کی اور خراب خلق و خلاف غٹ اپریشن شروع کی دا ما تانو شو کولے دا طاقتور سڑے کولے شی دا ملک چھ کم طاقتور سڑے ان دا ملک طاقت زیات عدلی سڑے چاہیے کہ چیف جسٹس آف پاکستان چکم وی لگا سنگا چی عمر تا بانڈیال دا سپریم کورٹ چکم غٹ چیف جسٹس وی اغا سر دا طاقت وی یو دا آرمی چیف سر غٹ طاقت وی یو دا ملک وزیر اعظم سر ہم یو خوان فارچونیٹلی زمون دا ملک وزیر اعظم ہم دا سرا شی چی اغا مطلب اغلو سر یو زی وی او اغا ہم لندن لپیسا تختای نو دا ہم زمون یو قسم لبد قسمتی دا نو دیزی که چی جنرل آسیم منیر را مخی شوی دی نو مونگ عوامو لهم پکار دی چی دی سپورٹ کو او سمرا ہم مطلب کرپٹ عناصر دی داغی خلاف چی کم جہاد دروان کرده چې دې پکې هم کامیاب شو موږ ورسره هم بھرپور ساتھ ورکو ډېره زیاته مننه والسلام.